الرجال قوامون على النساء نارين مشران دي بخزو باندي ما كي فرق ذكر كوشي نارين وزنانو كي فرق تي وزا فرق ذكر كي جي نارين مشران دي قوامون يومان مشران دي يا حاكمان دي يا سرداران دي يا زور وردي على النساء بخزوباتي بما فضل الله بعضهم على بعض فسبب ددي چه غروالي ورکڑه دي الله بازي ددوي تب باز نور باندي يا غروالي الله ورکڑه يعني باز خبري دي سي دي غور يوني مغروالي دي سي چه اغا كسبي كسبي سنگه لكا لکه اوس موږ نارینه هلته ناست یو بعض د بعضو نه غوره دي د دې محنت تلاش دا کوم چې غوره یې درې بل نه یې محنت تلاش دي د کسب وایي خو بعض هغه دي چې هغه الله رب العزه په دې بدن کې د انسان پیدا کړې د قشان دي نو زنانه د نارینه و په منځ کې چې کوم فرق دی د نارینه په الله غوره کړي دي نو ته سوچ وکړه د نارینه الله پیدا کړی دي سیرې چې دې د زنانه نه غوره دی غوره دی په سکې په بدن کې زوري ډېر دی بیا غوره دی په عقل کې د عقل په پوخوالي کې او په دې باندې خبره ځای په ځای شوې وه په سوره بقره کې په سورة العمران کې هم وليس الذکر کالانثى کله چې موږ د عمران د بی بی واقعا بیانوله زه انتم سره ځي کنه انی نظرت لک ما فی بطنی بارک الله فی نو فرق دی بیا د دینم فرق دی لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي کنه زنانه په دین کې هم کمزوري عقل کې هم کمزوري دین کې کمزورتیا ده چې کله بی بس بی دې سی ورځی راشي چې په دوی باندې روجې او منځونه بند شي او عقل کې کمزورتیا واضحه ده او د عقل خوند خبره مانی او ما د سورۃ العمران په اوله کې دا خبره توسته کړې و یعنی الله دا وی چا چې د زنانه پیدا کړې او چا چې د نارینه پیدا کړې د دوه یو شان دي او یو کم کل خطه وی نه یو شان ثابتو فرق دی په دوانو کې یو شان چرته نه دي وبما انفقوا من اموالهم او په سبب د دې چې خرج کوي دوی مالونه خپل او په سبب د دې چې خرچه کوي دوی د مالونو خپلونه د دې د لاسه الله غوره کړي دي نارینه ولې مشر دی مال لګوي د کوم وخت نه ګوره دام نه چې څه وخته پورې بس نه چې د کوم وخت نه دی بالغ شوی دی دی په خبت پوه شوی دی او دی خرچې کوي خزه را واده کړی او د خرچی سټاټس به بچی دی په غوی خرچی به په نوسی په غوی خرچی څومره زیمواریانی دی د زیمواریانی د زنانه چرته سرته نشي رسولی چرته ګیلې ته تجربه وکړه دې زنانه له یو سل روپۍ ورکوې لاړ شه ډېر کار مه کوه لاړ شه یو دوه کیلو ټماټر راوړه بس ته ګوره چې دا څه کوي او دا راوړي څه او څنګه راوړي او په څومره وخت کې راوړي او د کوم ځای نه راوړي څو سوالونه دي نو چې بیا ورته ته د کور د چلولو ذمهواري ورکي او دې بچو له به رزق راوړي او په دوی به تعلیمونه کوي دا به کوي دا غټي مسلې دي چا ویلي چې ښځه او سړی یو شان دي فرق دی په ښځه کې او په سړي کې هدي نه دا فایده م راووته چې ګوره سړی په دې ګوره چې دې مال لګوي نو غوټې ولا مور کوه لګوې الله ته ګوره کړې په دې باندې چې ته مال لګوې فالصالحات قانتات بس نیکی خزی تابیداری کونکی هده ده نیکو خزو صفت بینی نیکی خزی معنی دا چی دیندار خزی صالح خزی د دوی یو غټ صفت بیان شو قانتات دا تابیداری کونکی چی
او په اصل کې ګوره دا خزه خاوند چې ویل کېږي او دا رشته دی کې دا معنه د تابعدارۍ پرته ده چې دا خزه بره دې خاوند تابعداری په دې سره دا رشته مبادی او په دې سره دا کور مبادی او سوچ وکړه چې سبحان الله الله سه حکیم ذات دی او سه پوهه ذات دی که چېرته د نارینې تابعدار کړی وی د زنانه مناسب وه نه و مناسب نو ځکه هغه نیکامله زنانه اولنی صفت دا ذکر کړو چې داسې تابعدار نو دا تابعدار د چا د تابعدار د الله تابعدار د الله د رسول نو د دې د لاسه بیا تابعدار د خاوند ځکه چې الله او د الله رسول هغې ته حکم کوي دسه چې د خاوند تابعداري به کوي خو دا یاده که د خاوند تابعداري دا مشروطه ده تړلی شوې ده په دې پورې چې خاوند به دې زنانه ته د داسې څه نه وایي چې هغه د شریعت خلاف وي که د شریعت خلاف وي بیا به یې ښځه نه مني وایي خاوند به خفه شي الله دې کړي چې زړه یې وچ وي حدیث کې راځي لا طاعته لمخلوق فی معصیه الخالق د مخلوق خبره به نه منلی کېږي د خالق په نافرمانۍ کې مخلوق کې خاوند هم دننه دی مور پلار هم دننه دی ښځه هم دننه ټول پکې دننه راځي حافظات للغیب حفاظت کوونکي دي په غیب والي د خاوند کې په غیب والي د خاوند کې چې کله خاوند نه وي نو دوی حفاظت کوي د څه د مال او د ځان د خاوند د مال او د خپل ځان حفاظت کوي بما حفظ الله په سبب د دې چې ساتنه کړې د الله د دوی دې کې یو تفسیر دا دی او دا ډېر مزیدار دی چې یعنې په سبب د دې چې الله ساتنه کړې ده د زنانو د حقوقو یعنې الله نارینو ته نه دي ویلي چې د زنانو حقوق ادا کوي ویلي دي که نو چې الله د زنانو د حقوقو دومره ساتنه کړې ده نو په کار د زنانه له چې د دې خپل خاوند د مال او د هغه د حقوقو ساتنه وکړي یا معنی ده بما حفظ الله په دې چې الله یې ساتنه کړې ده یعنی چې الله د چا ساتنه وکړي نو هغه ساتلی شوی دی او چې الله یې نه ساتي نو هغه نه ساتلی کېږي نو دا دویم صفت بیان شو یو دا چې تابعداری دویم حفاظت کوي د خاوند د مال او د ځان او حدیث کې نور نښې راغلي دي چې خاوند ورته وګوري نو خوشحاله شي چې خاوند ورته آواز وکړي نو خبره ولاوري تابعداری د خاوند د بچو خیال ساتي د خاوند د مال خیال ساتي که خاوند چې خفه شي نو راضي کوي او داسې بعد نور صفات راغلي د دینداره د دینداره ښځې دا د زنانې ذمواري ده چې دا به د خاوند د مال حفاظت کوي که د خاوند کور کې وي او که نه وي او دومره ترې لګولی شي څومره چې دې ته ضرورت وي او دغه شان دا به حفاظت کوي د خپل ځان ځکه چې د دې سره د خاوند عزت تړلی شوی دی د دې سره د خاندان عزت تړلی شوی دی